بسم الله الرحمن الرحیم خو کتن کو سرداروی به ما پمندار کی طرز تا په حیرا لیوی ما کله چې روزنه شروع شوې ډیر مرګرو خاص کر د دوبه سمرګری دی د سعودي مرګری دی او بیا د دې مرګری دی او بار بار میسجونه کول بار بار ویناګانې کولې چې په روزه کې قاسم مولای صاحب یو پروګرام نه راوړی او ست پوښتنه سو سوالونه داسې د خلکو هغه خبره سره کلیر کړي او سوالونه ته وکړي نو ډیره مهرباني مولای صاحب چې تاسو موږ له ټایم را کوم پروګرام ته راغلي مولای صاحب د روزې میا شروع ده دویمه روزه ده الحمدلله د مسافر دریمه روزه ده برکات او فضایل لګ بیان کړي نحمده ونصلي علی رسوله الکریم اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون دا رمضان المبارک د میاشتې په شروع کې دو سره الله تبارک وتعالى په مؤمنانو باندې د لوی احسان کو چاغی ته د میاشتې د برکات او د غی د عبادت او د را جمع کولو توفیق ورکو څنګه ویل سره تو والسلام په دزبرګ میاشتې نه دعا کوله اللهم بارک لنا فی رجب و شعبان الا زمون د پاره وی د زبرګي او د شوقدر په دې میاش کې برکت واچوي او بلغنا رمضان او موږ رمضان ته ورسوي نو موږ ته الله تعالی بغیر دعانه چې کله د رمضان المبارک د میاش نصیب کړه په دې ډېر شکر ادا کول پکار دي بیا د میاش ته پر اتک سره نبی علیہ الصلوۃ والسلام د شعبان او د شوقدر په اخیری تاریخ با مسلمانانو ته دا ترغیب ورکو چې پتا سو باندې یو لوی میاش را روانه ده مبارک میاشتا عظمت والا میاشتا صبر والا میاشتا مواسات غمخواری والا میاشتا پدی کی دا نوافل و عبادات داغی اجر و ثواب اگر دا فرائض پا انداز باندې میلاوی کی داغی مور اجر و ثواب لري او یو فرض عبادت پاغی کی پا اویا و فرائض باندې دغرنگی پدی میاش کی دا صبر یا دا غمخواری دا مواسات پا بنیاد باندې چې مونږ د یو بل سره کما مرسته کولې شو س تخفیف د چانه کولې شو نبی علیہ الصلوۃ والسلام به فرمایلی چې چا د خپل مملوک نه یعنی د غلام یا د وینز نه په دې رمضان المبارک کې تخفیف وکو وی الله تبارک وتعالى دې تخفیف کوونکی ته د اسوک چا اسانی پیدا کړي چا د پاره دته الله تعالی بخنه وکي او جنت ته به داخل کی د بدن به الله تعالی د جهنم د ور نه آزاد کی چې موږ خپل خواوشه کې په ماحول کې ګورو یا رسول مستحقین دی دا غو سره موږ سو مدد کولې شو ستاون کولې شو د رمضان المبارک دی وی روجی په افطاری باندې په روجماتی باندې نبی علیہ الصلوۃ والسلام به فرمایل وی دې سړی د پاره الله تبارک وتعالى د جهنم د ور نه ازادي لګي نو چاته پوز کې دا الله رسوله وی زموږ سره خو دومره سنشته چې موږ د بل د پاره د افطاری تنظیم وکړو هغه له پوره خوراک ورکو نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام به فرمایل وی دا نه ویدا خو الله تعالی د پویو پویو ګټ باندې دا ثواب ورکای په یو کجوره باندې ورکایو او چې ته د یو روزدار مکمل تور داغه د مړې دوه تنظیم وکي نه پای خو الله تبارک وتعالى د شریته کوم اجر ثواب ورکای غته دین ډیر زیات سیوا ده او الله تعالی به ته بیا د حوض کوثر نو بور کی د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په لاس باندې په دې سړی باندې بیا تند راځینا تکلیف پوته نه نو چې موږ د خلقو د پاره دا غوډ ذریات مطابق د افطاری تنظیم کو زموږ سره وسکیږي د هغه مطابق د خلکو سره تعاون کو په خپل کور باندې چې سړی د رمضان مبارک د میاشته نو چې د صبر میاشته د تخفیف میاشته نو دا کارونه یوازې په بازي خلکو باندې خاص کول نه پکاره موږ پکاره چې د هغه سره تعاون کو مې انسانان دي بعض اوقات پای کې چې نه غلطه راشي مالګه کم ده مساله کم ده مرچکی کم ده نو چې موږ د صبر مظاهره وکړو او په هغه باندې لکه د کور زنانه وتا یا کشرانو ته داسې بد رد و نه ویل شي چې هغه به صبرې کړی شي نو د رمضان مبارک د میاش بیا د دې د قران پاک سره چې کوم تعلق دی کاغه د شپې د عبادتو په صورت کې دی چې موږ قران پاک په تراوی کې وایو د شپې نور اوقاتو کې د هغه تلاوت وکړو د ورځې د هغه تلاوت ته یا په دې میاش کې عام ذکر او اذکار دی چې پای کې موږ د الله تعالی لوی بیان کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام به فرمایلی سلور اعمال په دې میاش کې وی دوه کارونه داسې دي چې پاغه باندې به الله تعالی ستاسو نه رضا کیږي نو فرمایل به وی یو لا اله الا الله ډیر وای په دې باندې به الله تعالی ستاسو نه رضا کیږي او دویم استغفار استغفر الله نستغفر الله
یا په پښتو کې دی وسړی وای خو چې موږ د خپلو ګناهونو معافي غواړو ځکه د رمضان المبارک دا میاشت د هغې غرض تقوا ده د ګناهونو نه بچ کېدل دي ګناهونه معاف کول دي نو استغفار او کلمه توحید لا اله الا الله په دې الله تعالی رضا کیږي وی دوه کارونه داسې دي چې ستاسو بغیر د هغې نه څه چاره نشته ستاسو ضرورت دی نو هغه دا ده چې موږ د جهنم د اور نه پناه غواړو او د الله تعالی نه د جنت سوالونه کوو نسألك الجنة ونعوذ بك من النار إلا سانا الجنة سوالكو دا جهنم نپنا غوارو نو دا رمضان المبارك دا مياش چه داسي پا دي ترتيب بانده تيره شي نو دا کال دا نوري مياش دي دا غي دا پارا با يوم معمول او تربیت مونگ تحاصل شي نو انشاءالله پا آئي که بزا مونگ دا وخو دا رمضان المبارك دا دي ترتيب مطابق پا پاکوالي بانده تيره کی مولای صاحب موږ چې کله پوسټر کوو چې مولای صاحب زموږ پروګرام ته راځي خلک ډېر خوشاله شو کمنټ شروع کوو په کمنټس کې نن سبا چې کوم کرونا حالات دي په هغه کې خلکو چې ماسک او کور ترقین کوي ځلې انتظامیه هم کوي مولای صاحب بار بار وایو نور مولیانو هم وایو ښکلې خبره ده خو سوال دا چې د ماسک رمون سی یو کنه په دې حواله سوای امام داوود او امام ترمذی یو روایت ذکر کړی دی دا ابو هريره رضی الله تعالی عنہ چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم من فرمایله دا پمانځ کې د صدل کولونه نهه عن الصدل فی الصلاه پمانځ کې د صدل نه من فرمایله د صدل معنی دا لکه ما چې دا ټوکی چولې صادر کوګ باندې شړې پمانځ باندې ودری کې دا د قشان دا پیس کې په کته باندې ځانګي د دین پمانځ کې نبی علیہ الصلاه والسلام من فرمایله یو دویم ونهى ان يصلي الرجل وهو يغطي فاه سړی د دې خبرې نه منع کړی دی چې د مونځو کې په داسې حالت کې چې د خپله خوله پټه کړي نو د مانځه په دوران کې د خولې د پټولو نه نبی علیه الصلاة والسلام منع فرمایلی ده خو دا څومره احکامات چې راځي نو ضرورت د هغې نه مستثنی اوس که چېرې یو موقع داسې ده چې په هغې کې ضرورت دی د دې خولې د پټولو د پوزې د پټولو مثلا د ماسک دا صورت چې تاسو وي نو که چاته حقیقت کې ضرورت دی د بیا خو دې استعمال د مانځه په دوران کې مجاز دی خو که د دې ضرورت نه نو بیا دا بلا ضرورت استعمالول په دې حدیث کې دا غینه من راغلی ده اوس دا غې د ضرورت لکه احساس او دا غې ادراک دا خو یا به ماهرین کولی شي یا دا کم خلق چې مثلا په مانځه باندې ولاړ دي هغه به کولی شي چېرې د سړي ته حقیقت کې څومره د دې ضرورت شته او که نشته نو زه خویم چې په مانځه کې انفرادي مانځه کې حضورت نشته سړی په کور کې سنت کوي چرته د فرض مانځنه مخکې یا وروستو یا داسې په ځان له مانځه باندې خو حاضر مسله د جماعت د مانځه راځي یو خو د کرونا وایرس په حواله باندې د دې ماهرینو دا تحقیق ته چې دا د ډراپ په صورت کې لکه د یو سړي نه چې بل ته رسي نو په هغې باندې د انتقال راځي نو په دې مانځه کې دا خلک یو بل ته مخامخ نه وي نو کومه فضا چې په وړاندې باندې ده هغه دې ته خالي ده نو یو خو دومره زیات اهم ضرورت د مانځه په دوران کې نه محسوسیږي نو که چېرې دا سی چیرې یو سړی حقیقتا بیمار دی هغه ته ټوخی دی نزله زکام دی نو هغه چیرې یو تن دوه تنه درې تنه لکه داسې سلک ډېر خلک هغو ته ضرورت وي او هغه استعمال یې په مانځه کې چې د هغو دپاره جایز دی ښه خبره نه ده چې نور ښه خبره نه ده چې دا استعمال کړی شي مولوی صاحب بل یو ملګري سوال کړی دی هغه وایي چې اسلام د پردي حق په باره کې څه وایي او پردي حق او عبادت ترمنځ څه رشته شته او کنه د قرآن او حدیث په روشنۍ کې وایي د پردي حق په حواله باندې خو اسلام چې څومره تعلیم د تاکید ورکړی دی نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نا د شهید په حواله باندې تپوس وکړه شو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل وی شهید تب الله تعالی هر سبخی نو بیا ورستو نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې کم کسته دا خبر ورکړ وغه بیا وروختل ترشه وی د قرض نه ما سیوا نو ولما ورکلی دی وی دا قرض دا د پردی حق د قسم نه دی نو پردی حقوق الله تعالی نه بخي لہذا د پردو حقوق ډیر زیات اهتمام پکار دی داغه د ادایګي چې په هغې کې کمی کوتاهي رانه شي او بیا د پردي حق په صورت کې بعض اوقات زمونږ به لباس حرام شي زمونږ به خوراک حرام شي نو چې کله زمونږ لباس زمونږ پوشاک زمونږ خوراک هغه حرام شي نو بیا عبادت هم نه قبلیږي ځکه نبی علیه الصلاة والسلام په یو اوږد حدیث کې فرمایلو یو سړی به ډیر د لرې نه راغلی ویخته به خواره واري دوړې په پتی دعاګانې به کوي یا رب یا رب یا رب داو کې داو کې داو کې دعا به نه قبلیږي ولی ځکه چې خوراک حرام دی سکا کې حرام دی لباس حرام دی او دا ټول پردي حقوق دي کنه نو چې دا وخلې شي نو په دې سره عبادت د قبولیت نه وزي او سړی د هغې د اجر ثواب نه محروم کیږي دویم دا چې عبادت یو سړی کوي
نو چې عبادت په صحیح انداز کې کیږي نو د هغې سره دا پردي حقوق په مدا کیږي. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چې خپل څومره گورنران و هغې ټولو ته د مانځه د اهتمام حکم ورکړی و او دا د مانځه د اهتمام نو هغه وفرمایلو وی چې کوم سړی مونځ ضایع کوي وی هغه بیا د پردي حقوق ډیر زیات ضایع کوي او چې د مانځه اهتمام په تاسو کیږي نو یې پردي حقوق به نه ضایع کیږي. نو دا د عباداتو سره تړون دی چې د عباداتو قبولیت د هغې دپاره د پردو حقوقو نه ځان ساتل پکار دي او چې عبادات ادا کوو نو د پردو حقوقو ادایګي د هغې به موږ کې اهمیت پیدا کیږي. مولوی صاحب یو ملګري سوال کړی دی چې یو کله یو بیمار دی هغه مستقل بیمار دی د شوګر بیمار دی روجی نشي نیسلی او دغه روجی دی بیا د رمضان د میاشتې نه بعد هم نشي نیسلی نو دې باره کې سوال دی به چې دی څه قسمه چې دی دی فدیا ادا دا یو ښه سوال دی. زمون د خلکو عام ته وردا خیال دي چې لکه کم سړی بیمار دی په رمضان المبارک کې او هغه روجی ونه نیسي نو بیا وروسته دي دا تپوس نه کوي چې لکه دا سړی وروسته ورته دپاره څه حکم دی. قرآن پاک د روجو پریښودو اجازت ورکړی دی د بعضې اعذارو په وجه باندې خو بیا یې د رمضان المبارک نه بعد چې کله هغه عذر لرې شي نو د ټولو نه مخکې د هغې د قضا حکم ورکړی نو چې کوم بیمار مسافر وغیره روجی پرېږدي د هغه دپاره دا جایز دي. خو بیا چې کله رمضان المبارک تیر شي نو د رمضان نه پاپله باندې وړمبې حکم د هغه دپاره د قضا دی چې قضا به کوي او چې د کومې پورې قضا کولی شي نو د هغې فدیه ورکول جایز نه دي. خو چې کوم بیمار داسې دی چې د هغه بیماری دایمي ده او هغه د رمضان نه پاپله باندې هم د روجې د نیولو طاقت نه لري نو د هغه دپاره د هرې ورځې په سر باندې یوه فدیه چې هغه د یوې سرسایې په مقدار باندې هغه ورکول لازمي دي. سرسایه خو د هغې قیمت چونکې د غنمو په ریټ باندې پاوکم دوه کیلو یا پاوکم دوه سیره غنم نو د هغې ریټونه چونکې بدلیږي را بدلیږي د غنمو نو چې کومه سرسایه راوځي اختر ته نږدې هغه سرسایه د یوې ورځې په روژه باندې ورکول لازمي دي. نو چې دېرش ورځې نو په تیس کې بوله زره ورکړي چې د هغې نه بره تمامې میاشتې فدیه معلومه شي. مولوی صاحب دا راته وایي چې د زکات په حق باندې ما اورېدلي خو غلطېږم نه وایي چې زکات تاسو ښکاره ورکوئ چې نور خلک اویر شي دینا او دا مې اورېدلي چې خیرات تاسو په پټه ورکوئ چې یو لاس نه بل لاس چې دی خبر نه شي څه ویل غواړی چې زکات به ښکاره ورکوو او خیرات به مونږ بغلا ورکوو. دا خبره سه کې دا دوه قسمه د صدقاتو دي یو صدقات نافله دي یو صدقات واجبه دي. نو صدقات واجبه جدا زکات ته چې د هغې ورکول په سړي باندې لازم دي او صدقات نافله په خپله مرضۍ باندې ته ورکې. مسله چې تاسو کوم بیان کړه چې اورېدلې دي نو دا مسله علما کرامو لیکلې هم دقه شان ده چې او فرض صدقات او زکاتونه دا ښکاره د دې دپاره ورکول پکار دي چې نور صاحب اموال خلق کم دی مالدار چې هغو ته د دې نه عبرت حاصل شي او هغه هم د خپلو مالونو زکات ورکي. او دا بله صدقه صدقه نافله نو هغې کې ترغیب چونکې د دې خبرې دی چېره په پټه باندې دې ورکړی شي پای کې به سړی د ریاکاری نه خلاصي نو د یو نه ریاکاري زده کول پکار دي چېره د هغې نه مونږ د خپل ځان اجتناب پرهیز وکړو او د بل ځای کې چې کله کې مونږ ښکاره ورکو نو صرف د دې دپاره چې بل چاته د هغې نه سبق او عبرت میلاو شي. د دې وجه نه په حدیثو کې یو واقعه ورته ووایه چې یو سړی زکات ورکړی دی نو پای کې یو صورت دا دی چې مالدار لی ورکړی دی نو مالدار له زکات ورکو چې سار خبر شو او هو ما مالدار له زکات ورکړی ما د شپې پیژندلې نو نو بیا نبی علیه الصلاه والسلام فرمایلی وینه ټیک ته دغه هم صحیح ده ځکه د مالدار ته به د زکات ورکولو ترغیب میلاو شي چې هغه هم د خپل مال نه زکات ورکړي نو ورکول ښکاره پکار دي. مولوی صاحب یو ملګري دا سوال هم کړی چې کله سړی چار اندام کوي او په خوله کې اوبه پاتې شي یا چې دی د اوبه چې دی ښکته لاړ شي نو دا روژه چې دی ماتېږي مکروه کېږي خو څنګه صحیح اوبه که چېرې په غلطۍ باندې د اودس په دوران کې د سړي تیرې شوې نو پای باندې خو روژه ماته ده لکه څنګه چې قتل خطا ده د سړي د لاس نه بل سړی په غلطۍ باندې ولګېد او قتل شو نو په تا باندې خو کفاره ده ګناه دی نو د هغې چې څنګه حکم دی دقه شان دا روژه چې کوم سړي په غلطۍ باندې پایې کې په خطا سره اوبه تیرې کړې نو روژه ماته ده د هغې به دی بیا قضا راوړي او که چېرې اوبه تیرې شوې نه دي خو عامطور چې مونږ اودس کوو په هغې کې اوبه د غرغړې په صورت کې غرغړې نه خوله کنګالولو په صورت کې چې خولې ته اوبه واچولی شي نو اوبه مکمل توکل پکار دي چې سړی د خپل وس مطابق اوبه توکړي د هغې نه بعد چې کوم یخوالی په خوله کې پاتې شي داسې محسوسیږي چې لکه ته به ما هغه اوبه تیریږي نو په هغې باندې روژه نه ماتیږي چې کله سړی د هغې سیواګرو اوبو د توکلو کوشش کړی دی هغې ختمې کړي دي خو هغه صرف لوندوالی پاتې شوی په خوله کې
نو اوس د لاړې په حکم کې دي کی ریشاغه مسله نه کوي مولای صاحب روزي ماته شو خو دیبا خوراک مرق خو نه کوي نه خوراک پنه کوي دغه تشبه بالصائمين لکه کوم خرج روزدار دي دینه خو ماحول ټول خرابېږي دغه هغه شړې د خپل ځان نه خبر دي زما روزه ماته شوې ده بل ته نه دی خبر نو کدي خوراک کې د خلکو مخ کې باندې بیا به نور خلک وایي لکه ګور د روزه هغه ماته کړي نو خوراک نه دي کول پکا مولای صاحب مرګر دا سوالو کړی چې ټوت پیسټ پوسټ وګړي ټوت پیسټ روزه ماته یو کنه د ټوت پیسټ مسله اصل کې اسلام ځینې سيزونه په سبب باندې خو دي نو ټوت پیسټ کول دا قریبي او نږدې سبب دی د روزې د ماتې دو ځکه وایي چې د بار نه د رقم د غشي راشي هغه ذرات پیسټ پاتې کیږي او د غیر تیرېدو قوي امکان دی د دې وجه نه دی کول پکار اته قانون سره تیرېږي نو نه دی کول پکار صحیح امولي سه بو زه یو بل سوال کوم مرګری سوال کړی دی چې آیا په موبایل کې زه قرآن شریف اور ما د پلی سٹور نه ما غو اپلیکیشن ډاونلوډ کړی هو په دې موبایل باندې زه فیسبوک هم کوم ازو ټیک ټاک هم کوم چې په ټیک ټاک کې چې دا سندري فیسبوک کې دا سره راځي نو څو ورغړې دی بار دغه هم صحیح ده قرآن شریف لکه بعض اوقات شریف په سفر باندې رواني په ګاډي کې رواني او زیبل چې پای کې سړي ته قرآن شریف میسر نه خبره خبردار چې سړي په کور کې باندې د قرآن شریف په نسخه کې تلاوت پکار دی و چې کله راځي مجبوري راشي نو پاره کې په دقیق موبایل باندې د قران پاک تلاوت دی کولې شي اگر چې پاره کې دا نور مواد هم راجم دي خو چې د کین پوری د قران شریف په دې موبایل باندې سکرین ته نه راغله نو ردی د پاره حکم د وجود نشته نو چې د وجود حکم نشته نو دا نور سيزونه چې سره موجود دي نو په دې باندې څه فرق نه پریوزي لہذا د دغه سيزونو باوجود د پاره په موبایل باندې تلاوت کول جائز دي مولای صاحب دا سوال نور مرګروم دی خدا سوال زمام دی څنګه چې پروژه کې د نیکو تعداد سیوا کې دغه شان چې د برایانو هغه دغه بم سیوا کې زما سوال دا دی چې خلک وای بلکې حقیقت ته چې پروژه کې شیطانان تړلي خو پروژه کې چې د خیشات د بوزي متعلق چې ډیر سیوای سوال واړی دی په حال د رمضان المبارک د میاشتې د نیکو په لحاظ سره خو د اجر او ثواب زیادت دا ښکاره خبره ده په حدیث باندې ثابت ده به رسول الله صلوات و سلام دا غیر ډیر زیات لکه د نیکو اجر او ثواب بیان کړي دي د برایانو په لحاظ سره چې کله یو زی زیات قیمتي پاغه کې د عبادت اجر او ثواب سیوای نو پای کې د ګنا هغه بوچ دې غم بیا سیوای د غشان د رمضان المبارک د میاشت چې دي د اوقات ډیر زیات قیمتي دي چې په دې کې الله تعالی د نیکو اجر او ثواب بڑا چڑا کر ورکړي نو دغه شان د دې اوقات د وجنه چې وسړی ګناه کوي نو داغه ګناه نقصان او داغه وبالم دا د نور ورځو په مقابله کې بزیاتی باقی د رمضان المبارک میاشت نو دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دې کې د مردۃ الجن سرکش چم جنات دي سرکش شیطانان دي داغه د تړلو داغه خبرداري ورکړي دي نو داغه سرکش شیطانانو د گمراه کولو نه داغه د اغوانه خسړې محفوظي وسلک ډیر چاته واړه واړه شیطان یا خپل نفسانی خواهشات نو داغه د وجه نه بعض اوقات انسان ګناهونو طرف تلاړ شي نو پکاردار چې په دې میاش کې څنګه دا د خلاص کا او د شهواتو پابندی لګولې شوی دا چې د انسان دغه صفات کمزوري شي داغه سره سره روحاني صفات هغه قوي کول پکار دي چې سره د قران پاک تلاوت ذکر اسکار وغیرہ کوي او په دې سره د دې خواهشاتونه د خپل ځان حفاظت وکړي مولای سے مہربانی خو کتن کو تاسو اوره دو مولانا محمد قاسم سے بو چکل استا سو لس سوال جمع کی پدی روزہ کی کفای کی درو رسی لگی کو سلور کو پینزور جی کو ہفتہ مولای سے بمگرا غواڑو مولای سے منظور دا انشاءاللہ چکل لس 15 سوال جمع کی مولای سے بمگرا غواڑو دری ٹائم چے ډیر زیات قیمتی دے زک چے دی تراویح نور عبادت سبقونه دی نو دی ډیر شکریا دا او مرګرو ته خاص کو چې زمو سره تاسو دغه شان په میسنجر باندې په واتس اپ باندې په کانټیکټ کیو سی او چې څه سوال یغه مونږه مولای صاحب راوړو او تاسو سوالونو جوابونه تاسو ته میلاوي کی نو تل دبل پروگرام پورې تاسو اجازه غواړو الله پاک.